يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك لأطعت خالقك الذي رباك بصر وسمع والكلام مكمل سبحان من أعطاك ثم حماك بسم الله الرحمن الرحيم أحمده تعالى وأصلي على رسوله الكريم أما بعد دنند موضوع عنوان دي قبر أول شبه دي إنسان بزوند كدوش دي ستل يبايد بفكر كوي يو هغه شپه ده چې په سکون او اطمینان سره یو څوک د خپل اولاد او کوروالو په څنګ کې تېره کړي دوی دته او دی هغو ته وخاندي او په پای کې بې له کومې پریشاني په خپل پالنګ کې په خواږه خوب ویده سي بله هم هغه ورپسې شپه ده چې انسان له خپل اولاد مور او پلار قریبانو او دوستانو څخه بیل سي په وحشت او تنهایی کې د لومړي ځل لپاره په هغه ځای کې شپه تېره کړي چې هلته نه خندا نه استراحت او نه خوب وي هغه د قبر لومړۍ شپه ده ایا تاسو کله هم د همدغه وحشتناک شپې تصور کړی دی دا هغه شپه ده چې د هغې له ویرې پیغمبرانو صحابه کرامو د سلف صالحینو علماو زړیلی دي حکما فوهان او فقها یې وارخطا کړي دي شاعرانو یې په ویر کې شعرونه ویلي دي او زیات تصنیفات پکې جوړ شوي دي د قبر اوله شپه د قبر اوله شپه هغه شپه ده چې تاسو تصور یې په انسان باندې هر څه هېروي د انسان په فکرونو او سوچونو باندې پیڅول غوړوي او د ژوند خوږې شیبې ترخې کوي د انسان ژوند کار څومره اوږد سي خو همدغه ترخه شپه چې ورپسې وي په یوه شپه نه ارزي کاش کې د قبر یوه شپه وای خو د زهرو یو غوړپ تېر کړی به مو وای خو نورې شپې هم د لومړۍ شپې په شان دي نو پاکه ربه دا به څرنګه شپې وي قبر یعنی قبر هغه خاورین ټاټوبی هغه تنګ ځای هغه تیاره غار سلوت وي د انسان ورڅخه کرکه سي که پټ سي او انسان پکې ایثار کړل سي څه حالت به وي که یو څوک پکې خوښ رضا کړل سي تر خپل ټول جایداد او ملکیت هستي او دارایی به تیر سي خدا ځای به په هیڅ شکل قبول نه کړي نو مجبوري انسان څه وکړي همدا یې مقدر ده قبر هغه ډیران ده چې هلته که ته هر څومره په زور وي که هر څومره په عذاب کې وي خو ستا فریاد څوک نه اوري دوستان او ملګري به دې نه وي چې مرسته یې ترلاسه کړي اولادونه او میرمن به دې نه وي چې تا ته ډاډینه درکړي مور او پلار به دې نه وي چې زړونه یې درباندې وخوږېږي نه سکون سته نه خندا سته سومه بېل د خوب له ځایه نه خپلوان سته نه ملګري ته مې مل سې لویه خدایه دا د قبر لومړۍ شپه ده د وحشت ترخه شیبه ده هر خوا تور تیاره ده ترږمۍ د سر تر پایه کاش کې دغه یوه شپه وای که ترخه وای که خوږه وای دا د نوي ژوند آغاز ده خدای چل یې راته ښایه نه پوهېږم چې څه وکړم په دې تنګ ځای کې به څه کړم د عمل نړۍ شفاعت ای وحشت راته وایه چې همدا تیاره رڼا کړم دغه توره شپه سبا کړم دا وحشت په یوه خوا کړم ما زړې نړۍ ته بیایه الله تعالی جل جلاله فرمایي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنما هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون کله چې له هغوی انسانانو څخه یوه ته مرګی راسي نو وایي ای پروردګاره ما بیرته د عمل دنیا ته وګرځوه ښایي چې هلته هغه نیک عملونه وکړم کوم چې ما پرې ایښي وو نه هېڅکله نه دا یوازې د خولې خبره ده نه خو دوی بیرته دنیا ته تللی سي او که ولاړ هم سي نو هغه نیک عملونه نه کوي چې اوس یې ارمان کوي او دا یې بې وخته او بې ځایه تمنا ده او شاته یې د برزخ نړۍ ده د پاڅون یعنې حشر تر ورځې پورې
آیا موږ کله هم دا تصور کړی دی چې کله موږ د بیرته تګ غوښتنه وکړو او راته وویل سي نه هیڅ کله بیرته نشئ تللی؟ اوس دې هم دغه وحشت ته پام شو، اوس توبهګار شوې، اوس په کړیو ګناهونو پښیمانه شوې، اوس د نیکو عملونو په ارمان شوې. ای د قبر په وحشت کې ایثار شوي انسانه چې مساجدو ته شاوه او لمونځ نه پېژندلو، چې له قرآن کریم څخه د مخ اړولی وو، چې د الله تعالی اوامرو ته د څټ ورګرځولی وو، چې د ګناهونو په وړاندې الله تعالی درته دیوالونه درویلي وو. ته د خپل نفس د خواهشاتو د پوره کولو لپاره په همغو دیوالونو ور اوښتلې. کومې لوبې نه وې چې تا په خپل ژوند ونه کړې؟ آیا موږ ته یوازې د خوب، خوراک او څښاک لپاره پیدا کړی وې؟ آیا موږ ته د دې لپاره پیدا کړی وې چې د الله تعالی مسلمان بندگان په خپلو کورونو کې ناقراره کړه؟ تا ته نو معلوم چې ته په ابتدا کې عمردار ساز کوي او اوس مړزګه سوې. آیا موږ تا ته د انسانیت شرف د دې لپاره درکړل چې نورو انسانانو ته په څارویو په سترګو ګوره او د هغوی په عزت، مال او ځانونو لوبې کوه؟ هغه ته نه وې چې له نصیحت څخه به تنګېدلې او زما بندګي دې پرېښې وه او د خپل نفس د غوښتنو بنده سوی وي؟ آیا تا ته نه و معلومه چې په همدغه ورځ به ته د ژوند د هرې شېبې ځواب ورکوې؟ کوم دروند بار ستا یې د وړلو توان نه درلود او موږ ته ورباندې مکلف ګرځولی وې؟ آیا ته موږ په دې مکلف کړی وې چې د مسلمانانو ترمنځ ډبرې ټکوه او فساد جوړوه او که مو له هغه څخه منع کړی وې؟ آیا تا ته موږ یو بشپړ د ژوندانه نظام نه و درلېږلی ولې دې خپل ژوند په هغه نه سمبالاوه؟ آیا تا دا فکر کولو چې موږ به ستا کړه وړه هېر کړو؟ په همدغه ځای کې تا تل لیدل چې انسانان ښخېدل. تا د ځان په هکله ولې دا فکر نه کاوه چې یوه ورځ به ته هم دلته راځې؟ اوس توبهګار شوې. آیا موږ تا ته صحتمند ژوند او ځواني نه و درکړې؟ آیا همدغه ژوند چې دې تېر شو د نیکو اعمالو د کولو لپاره یو غوره چانس نه و؟ آیا تا نه وې خبر چې مرې به او بیا بیرته دنیا ته تګ نسته؟ آیا موږ ته نه وې خبر کړی چې یو بل ژوند هم شته چې ابدي ده؟ آیا تا ته پیغمبرانو دا دعوت نه ورسولی دلته یوازې نیک عمل تا ته غوره ژوند دربښلی شي؟ آیا ته نه وې خبر چې د قبر اوله شپه او ورپسې نورې شپې له وحشت څخه ډکې دي؟ دلته تیارې دي، د نیک عمل ډیوو ته به دې ضرورت سي. دلته تنهایي ده، ښه ملګري ته به دې اړتیا سي. د قبر اوله شپه او نورې شپې هم په همدې شکل دي. راسئ چې دا قصه واورو. کله چې حسن ابن الحسن د علي کرم الله تعالی وجهه لمسی په ځواني کې وفات شو، ښځه او واړه ماشومان یې پاتې شول. د اسلام مورخین لیکي هغه قبرستان ته انتقال کړ او ښځه یې دومره ډېره غمجنه شوه چې یو الله تعالی ته به معلوم وي. علیه نومېدله. خپل واړه ماشومان یې ورسره په مخه کړل او د قبر له پاسه یې خیمه ودروله. که شرعاً دا کار جواز نه لري خو مورخینو لیکلی دی او زه یې هم د عبرت لپاره تاسو ته بیانوم. او قسم یې وکړ چې تر یوه کاله پورې به دا او ماشومان ورباندې د قبر له پاسه ژاړي. په ویر او زړه او پرله پسې غم چې کله کال پوره سو د خیمې براند یې خلاص کړل، خیمه یې وتړله او چې کله د شپې لخوا خپلو ماشومانو سره بیرته روانېدله په واپسي کې غیبي اواز دوه ځلې وشل شو. آیا هغه خپله ورکه یې وموندله؟ د بل طرف څخه په ځواب کې غیبي هاتف ورته وویل نه، مایوسه شول او بیرته واپس ځي. ورکه لاس ته ورنغله. هغوی ته په ټول کال کې د دې دومره ژړاګانو او فریادونو سره هغه مهربانه پلار حسن چې کله به یې هم هغو زړه ته نه پرېښودل یو ځل هم راونه ووت. ټول کال کې د یوې لمحې لپاره هم له قبر څخه سر راپورته نه کړ چې د خپلې مېرمنې اوښکې وچې کړي، خپل ماشومان یو ځل ښکل کړي. د مرګ استازی د مرګ استازی له چا څخه اجازه نه غواړي. هغه ته پاچا او ګدا، امیر او فقیر، ځوان او بوډا بې تفاوته دي. د چا مراعات نه کوي، د چا کورني مجبوریتونه په پام کې نه نیسي. چې زړه یې وي هغه رانیسي، چې وغواړي هغه تر ستوني نیسي او وخت یې هم معلوم نه دی چې کله او چېرته به وي. د مرګ استازی پاچاهان له قصرونو څخه راباسي، فقیران جونګړو څخه، تنکي ماشومان د مندو له غېږې څخه، هغه ځوانان چې نوي ودونه یې کړي وي له پالنګونو څخه، رنځوران له روغتونونو څخه. د هغه په چا زړه نه سوځي، هغه د چا پروا نه لري. هغه تل توره په لاس کې په بېرحمۍ د هر چا غاړې غوڅوي. دا الهي سنت او مرګ یو حقیقت دی.
د قبر اوله شپه راځي چې د ژوند په دغه فاته لمحو کې د قبر د اولې شپې د تیارو د رڼا کولو لپاره یوه شمع ولګوو. په دوکانونو او د کاروبار په ځایونو او په خپلو کورونو کې د دنیوي کاروبار او د ژوند د ښکلا او لذت لپاره د زیات ولټیج قیمتي بلپان لګولي وي. که د نیکو عملونو یوه شمع په همدغه تنګ غار کې چې تکه توره ترږمۍ به وي ولګوو، آیا ښه به نه وي؟ تاسو ته وایم هلته چې نه ملګري نه خپلوان او نه دوستان شته، یوازینی ملګری چې زموږ ورته سخته اړتیا وي هغه نیک عمل دی. ولې په ژوند د همدغه ملګري تلاش نه کوو؟ د لمانځه او داسه نفلونو او روزو شمعې چې مو په لاس کې دي او د الله تعالی په رحمت مو یوازې د هغو اثر ده، ولې یې بیرته په غیبت، حسد، نمیمت، بې حیایي، غلا، دروغو، انسان ځورولو له لاسه باسو؟ آیا موږ دې نه پوهېږو او کله به پوهېږو؟ عمر ابن عبدالعزیز رضی الله تعالی عنه د اموي پاچاهانو د کورنۍ یو شهزاده و. وریښمینې جامې به یې اغوستلې او په یوه ورځ کې به یې څو ځلې بدلولې. سره او سپین، غلامان، نوکران، خادمان، هر څه ورته ډېر و. چې کوم خواړه به یې زړه غوښتل هغه ورته رسېدل او خوړل به یې. قسم قسم د خوراک ځایونه، قصرونه او د تفریح ځایونه او هر څه ورته پرېمانه و. کله چې خلافت ورته وسپارل شو او د اسلامي امت پاچا شو، د دې هر څه یې لاس واخیست، ځکه چې د قبر اول شغور په یاد شو. د جمعې په ورځ منبر ته وخوت، امت ورسره بیعت وکړ. وزیران، علما، فقها، عسکري جنرالان، ادیبان او شاعران یې په خوا کې ولاړ، سخت یې وځړل او ویې ویل خپل بیعت بیرته واخلئ، زه پاچاهي نه کوم. خلکو ټینګار وکړ چې له تا څخه بغیر بل څوک نه غواړو. بیعت یې قبول کړ. یوه هفته وروسته نار تار وچ او ډنګر شو، کمزوری شو، رنګ یې تغییر وموند. له مېرمنې یې چا پوښتنه وکړه چې عمر ولې داسې تغییر شو؟ هغې ورته وویل ټوله شپه بې خوبه وي او چې کله بستر ته لاړ شي نو ناارامه وي، لکه په سکروټو چې پروت وي او وایي چې د محمد صلی الله علیه وسلم د امت پیټی مې په اوږو بار ده او الله تعالی به د قیامت په ورځ د بېوزله، فقیر او مسکین، د ماشوم او کونډې پوښتنه راڅخه کوي. یو عالم ابن زیاد ورڅخه پوښتنه کوي چې ای عمره، ته خو د خلافت تر اخیستلو مخکې په ډېر ښه صحت او حالت کې وې، څه شوي دي چې داسې د حالت بدل شو؟ هغه سخت وځړل او بیا یې ورته وویل چې ای ابن زیاده، که د په قبر کې 2 ورځې وروسته ولیدلم زما به څه حالت وي؟ کله چې جامې راڅخه ویستلې سي او په خاورو څملولی سم او له خپلوانو څخه بیل سم او ملګري پرېږدم، په قبر کې چې مې درېیمه ورځ ووینئ تر دې به مې حالت ډېر درته ویرونکی الله تعالی دې زموږ عملونه نیک کړي. که ته زر کاله زنده یې په هر څه کې آسوده یې، که د بدو په دنده یې نو ژوندون دې و بې ځایه. که هر څو لرې قصرونه، سرمایې او دولتونه، خوند دې واخلې له ژوندونه او تر هر چا یې بډایه. که دې غم لیدلی نه وي یا دې رنځ ګاللی نه وي، په هر ځای کې دې شهرت وي، ټول دې پېژنې له ورایه. دا ژوندون به هسې تېر سي او دا هر څه به دې هېر سي چې د قبر شپه دې راسي، بیا به څه کړې خود نمایا. عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو دریم خلیفہ، چې کله به په یو جنازه کې شریک شو دومره به یې وځړل چې بېهوښه به شو او په هماغه جنازه کې به یې کور ته وړلو. کله چې به راپهوښ شو پوښتنه به ورڅخه وسوه چې څه تکلیف درته ورسېدو ای امیر المؤمنین؟ هغه به وفرمایل چې له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مې اورېدلي دي چې هغه به تل داسې فرمایل قبر د آخرت له میلو څخه لومړۍ میله ده. که په همدغه منزل کې بنده نجات پیدا کړ نو نیکمرغه او کامیاب شو، او که دلته تاواني شو نو العیاذ بالله ټول آخرت کې له لاسه ووت. نو ای د الله تعالی بندګانو، د همدغې میلې لپاره کوم ډیکور او میلمستیا برابره کړې ده؟ یا خو پاتې ژوند عبرت کړه، دغه میله د جنت کړه چې الله درنه راضي سي، نعمتونه یې ټول ستایه، یا ورځه په ګڼنګونو د آخرت په دوزخونو، بیا به هلته ارمان وکړې دلته هر څه که خودرایه. تېرېدلم په قبرونو، ورته ومې ویل ورونو پاچاهان چېرته پراته دي، فرق یې نشي له ګدایه. قدوسي داسې به ته یې نن که هر څو آسوده یې، له قبرونو اواز راغی دلته ستونزې دي بې پایه. قبرستان او هیدره د ژوندو په نظر کې چېرته چې د حاکم او محکوم، بادار او غلام په فرق نه کېږي. هلته چې بادشاه او ګدا په یو خاورین بستر پراته دي، هلته چې یوازې د خاورو کړي پرتې دي او چا ته پته نه لګي
کیږي چې لاندې څوک دی او څور باندې تیریږي هلته سپلیدلو یې ژوندي انسان ته کرکه ورملیږي هلته چې معمولي تصور یې انسان له دې نړۍ څخه بیلوي او یو بېله نړۍ ورښکاروي هغه نړۍ چې هلته هر څوک خپل عمل ثمره اخلي څوک ازلي در په دره او څوک په ابدي نعمتونو کې ډوب دي هغه د آخرت ښار چې نندارې د دې ژوند هر څه هېروي او د انسان زړه د ځان لوري ته ورکاږي نو راځئ چې لږ تر لږه په هفته کې یو ځل دې ابدي ښار ګوټي ته ورسو او د هغه بازار وګورو د همدغه ابدي ښار په پټ بازار کې هغه لیلام سوي عبرتونه په وړیا بیه واخلو کوم چې په بل ځای کې نشته او د اخروي تجارت هغه پټې او کامیاب مشورې ترلاسه کړو کوم چې همدا اوس زموږ ورته سخته اړتیا ده راځئ ورسو هم به خپلو مشرانو ته یو د دعا تحفه یوسو کوم چې هغوی موږ ته تل سترګې په لاره دي او هم به له نورو تر خاورې لاندې انسانانو سره خواله وکړو چې هغوی هم یو وخت زموږ په شان په دې نړۍ کې ژوند کاوه او اوس بېوسه په سپېرو خاورو کې پراته دي او د هغوی حال وپوښتو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة رواه مسلم ما تاسي قبرونو لیدلو او ورتګ څخه منع کړي واسه اوس ورځي ځکه چې هغه تاسو ته آخرت در پیادوي الله تعالی دې زموږ د والدینو او زموږ د خپلو خپلوانو او ټولو مسلمانانو قبرونه د جنت باغچې ورته وګرځوي الله تعالی دې زموږ او ستاسو ورستي خاتمه په ایمان وګرځوي او په ژوند کې دې هغه څه توفیق راته راکړي چې هغه دې د رضا موجب او د جنت د دخول سبب ګرځي آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لتاسي ورور قدوسي لمتحدة عرب إمارات وسخخ بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك خالف هواك وجاهد النفس التي بالسوء تأمر والهوى أغواك النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك